هذه لوري لا تكون قسم دي رزاق لو سجما بلاش بقور دخرت لوري برسيد لا بي ولا انتران تيسنا ولا وكي وجديد بريشن كاري بي تاتير خير يا خوش زما دا لور خد يرو سلام زما دي لوري استاد دي لور سو چللي زما دي لوري برسيد لا انت لا بي ولا انتران تيسنا ولا وكي وجديد بريشن كاري بي تاتير شين تيسنا ولا ارغان لك لك هو بريشن وسم نشتري بي تاتير دیم زور دین انا پاس کئ دڑو وار نه ولټای دی کورم د کارا د سړیم کار د کا بار کئ زما د لرو خدای غا کین ډیر بخې کار او بوان روز من گئ او من زمنګ د پاره دو او روز من د جړا غ غوري او کوم سره کومه کله گین دا د کین ډیر بخې چې زما د لور د جن خدای بچ منګه خلکو ته گزارش کوم چې کوم خلکو له الله تعالی وسور کړي دي چې هغه خلک راشي د خلکو تپوسو کوي د خلکو حالات وی نه دا که چرته د وزیر لور وی کدا چرته د منیسټر لور وی کدا چرته د یو سیاسي سړی لور وی کدا چرته د یو افسر لور وی نو داسې انتقام کې بنوي داسې مشکل دا د رستم لور دغه شان دي چې د رستم لور د نن کړيږي او د تپوس کول ولایم څوک نشته بچت سنگه خبرې کولی شي څه نوم دی دی پروانه نوم دی دی څومره ښکلی کوکو نوم دی دی ګرځېدی شي نه شي ګرځېدی او روټۍ خوړی شي چې څکلی شي هېڅ هم نه شي کولی چمچه باندې ولا ورکوو هغه به څه په وخت کولی شي او څه یې تیر شي دا پرتای بنګه موته ناست دی دا زړه سرته ګورو والله ته دا سوال او زارې دي هغوی یو خبره ده که نه لکه دا لور خوستا بیماره ده نو ته به تر څو پورې دله چې دی په خوله کې په چمچه باندې خوراک ورکې دا به تر څو پورې ته داسې کې چې دا کله خدای ښه کړله بیا به په خپله وخوري ځینې وخت یې ښایسته به راجګه شي په لاس باندې غپره والي چې ډېره بې سوره شي زه په چمچه باندې ورکوم اوبه مو له په چمچه کې ورکوم ډوډۍ مو له په چمچه کې ورکوم چې ځینې وخت یې پکې لږدل پیدا شي زه ښایسته کښېني بستره بالخونه چې شي او تکیې دمه راجګه شي تکیې ووخي په لاس باندې ښایسته قفوي سي زما سره ډېر دا زړه ښه شي نه اسیا به یې تپوس درنه کوم که نه ستا خو دا لور بیماره ده که نه ته چې دې ته ګوره ستا زړه څه وایي زما دا زړه دې وخت کې یم چې خدایه نه په ځمکه نه نه وزما او نه اسمان ته جګېږم چې زما په دې دور سخت او تنګ یې او زما د وسې نه کېږي او ته ناست نه یم الله به خیر کړي الله به خیر کړي هر سبا الله ټیک کړي او مونږ دې عوام ته گزارش کوو چې دا وګوره مورې جاړې لګیا ده دا وړه وړه بچی دي تاسو وینئ لګیا په سکرین باندې تاسو ته ښکاري مهرباني وکړئ هغه خلک چې کوم د پلازمو مالکان دي هغه خلک چې هغه د ګاڼو خاوندان دي هغه خلک چې هغوی چې دي روزګاریان دي کاروباریان دي هغه خلکو ته گزارش کوو چې راشئ د خلکو لږ حل وګورئ لږ تپوس وکړئ مسلمانان خو دي که نه دا هم زموږ مسلمانان وروڼه دي په کار چې دوی سره اوسه پورې مدد شوی وی دوی سره اوسه پورې مرسته شوی وی که د دې دا کور تاسو وګورئ کور کې چې دی غټ غټ غارونه غټ غټ سوري غټ غټ دیوالونه اوران جاړ بمبه خرابه نلکۍ خرابه باتروم ګیټ نشته دروازه نشته چت نشته پکې نشته سور نورته ناست دي راشئ وګورئ د دې خلکو حاله چې تاسو ته پته ولئ